عشق شاوخوا مهیره شویده چیرته یمزه دا مهیره شویده زه چې چا هیر کړی یم هغې پسې وګوره دنیا مهیره شویده لاس مې د دعا غوندې نیولی دی څه غواړم دعا مهیره شویده سترګې مې رڼې نشوې په بل باندې ړوند کړم رڼا مهیره شوې ده دا چې ستا شوخۍ ته مې ونه خندل ښکاري چې خندا مهیره شوې ده نن یوه کلیزه چې مې زړه تنګ وه نن یوه کلیزه چې مې زړه تنګ وه ما خو ویل دا مهیره شوې ده او زړه مې غواړي وژاړم حمیمه خو زړه مې غواړي وژاړم حمیمه خو نه کیږي ژړا مې هېره شوې ده نه کیږي ژړا مې هېره شوې ده.